او اوس هم د اجمل آن یو آزاد شعر د بنګو بوټي. ها چې له غره خولې خولې راکوز شو او د رڼې چینې پر شنه غاړه مو دمه کېښوه، تا د ټیکري پیڅکه هواره کړه په لمونځ کېناستې، بیا دې له شنو بنګړیو ډک لاسونه لپه کړل او ژبې لاندې د سوو بوټو ته باران وغوښته. غره ته دې بیا راتګ دعا دې وکړه، اوس په هماغه ځای د بنګو یو درې بوټي راشنه لکه ستا درې خالونه څانګې، هسې لکه ستا د بنګړو ډک لاسونه د دعا لپې دي قبلې ته خورې، او هر ماښام ستا ها سپېڅلې مقدسه دعا د غرني باد سره ګډه وایي، له تندې وچ غره ته باران غواړي او ستا د بیا راتللو هیله کوي، او ستا د بیا راتللو هیله کوي.